نسي شيء نو نو دوستان. چه سر میچ کی دو لک صبر وکي چرته زدر ته یادې غم او کنه فزل کی دی را ورې غم او کنه یو خدای ته دون ریکوست را روان دي S-A-N-M په پښتو کې ولیکئ دوستانو دا په پښتو کې ولیکئ مبارک قسم په الله ما ویل چې تاسو نه زه تپوس کوم چې کرکټ چا وګټلو وا دې ورېدم اوسه پورې زه ورته ناست وم سلام علیکم سلام علیکم سلام خار بس چې کرکټ هم ګټلی دی او کنه زخمي والله لا بي دوستانو و مو غټلو کوم نه غټلو د سراته یو مې چې مو غټ ما شاء الله خليل عمو خليل بيكم سترونج ذان يو عمو خليل بيكم تو ماتش سترونج ذان يو وي خليل خليل سترونج يو ويك سمول Now, خليل بليسمن. Now, now, I have all the hukum before. If you win, I will take Hasana. No punishment. And we will play just one round with you. One round. One round. One round. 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 Hey, Wallah, you are amazing. You did too much today. Big appreciated, big love, big respect. Big respect. Hey, I snap best of three. Okay, it's not best of three. Come, come, Wally. Come, Wally. Cool, yo, the dostan. Come, Wally. Come, Wally. Rabbi, kill me, mauzut takvisak sharak. Kill me, mauzut takvisak sharak. Yo, dostan, manana. Share, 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 share. Cool, yo, the. یو لوبه دوستانو دا باید وګټو ټول یو ځای شیر زه تاسو لو یو والله بیگ لو بیگ ریسپیکټ مننه دوستانو
کې بګلابس لګوي شیر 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 دوستانو یو مین پاتې سم ده صبر صبر گلوز چاله ور کړی د اخیره کې بګلوز لګوي اللهم صل گلوز چا سره دوستانو گلوز چا سره هغه ګیم دی دوستانو چې ولنه ګیم باید وګټو ټو سنایپ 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 او ټیم اچا والله بيج لاب بيج ريسبكت والله لا سمبا سمبا كم اي جي والله اس ام لاف يو لطول دوستان مننا جي بي يو ار اميزنج يو ار اميزنج ليفل 33 ربي يعزك ربي يعزك يا اخي ربي يعزك شديد قلبك تبارك الرحمن ربي يعزك والله ربي يعزك يا جي بي ربي يعزك يا جي بي يا جي بي يو ار اميزنج يو ار اميزنج والله العظيم والله العظيم يو ار وان يو ار وان اند انف يو ار وان اند انف Play one more. Now I took my hasana. Now I took my hasana. JB. خلي. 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 Respect. شير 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 شير. Love you. يا دوستنا.